الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتهائي محترم حاضرين مسلمانانو، د نبی صلی الله علیه وسلم هجرت مدینه منوره ته نن چې زمونږ استادو د درس کوم موضوع د نو هغه ته طلائع الهجرت ویل کیږي. هجرت څنګه صحابه وکړو، د هجرت آغاز څنګه وشو، نو د هغې څه خبرې بیان شوې وي. عمر رضی الله عنه په ښکاره باندې هجرت کړی و. صحابه به داسې غلي غلي وتل او پټ به هجرت کوو، ځکه ما تاسو ته ویلي وو چې د مکې مشرکانو لارې نیولې وې د دې لپاره چې خلک د هجرت نه منع کړي، او چې څوک به ونیو چې د هجرت کوي نو هغه به ډېرې سختې سزاګانې ورکولې او د مرګ خطره به هم وپکي. نو عمر رضی الله عنه د ځان سره کسان ملګري کړه او ښکاره اعلان یې وکړو، ویل زه په هجرت باندې ځم او هجرت کوم، ویل که چا دا خوښوي چې خپل بچي اطمینان کړي او خپله مور بوره کړي او خپله ښځه کونډه کړي نو ویل بار راوځئ. اچھا مدس و نوے او نو دچا سویلے شو، نو شل کسانی دزان سر بوتلا او بدی منی دو دی مقبانی دو کسان دسی اوچی دو عمر رضی اللہ عنہ سر وعدہ کڑے وا چی تب منگ دزان سر بوزی منگ بدسر زو. دا غیو کس نم دے عیاش ابن ابی ربیعہ چې دا د ابو جهل د مور د طرف نه رور و، یعنی مور شریک رور یې و. د ابو جهل بعضې ورونه مسلمانان شوي و، لکه سلمه ابن هشام مسلمان شوی و، د ابو جهل رور و. دغه رنګې دا عیاش ابن ابي ربيعه چې و دی مسلمان شوی و، دی د ابو جهل مور شریک رور و. خو ابو جهل د خپل بد عملی په وجه باندې الله د اسلام نه محرومه کړی و، کلمو ته الله نه ور نصیب کړی، او ډیر لوی ظالم و، بدترین دشمنو د نبی علیه السلام. دویم کس چې د عمر رضی الله عنه سره وعده کړی و، د هغه نوم د هشام ابن العاص ابن وائل. دی ویل زه به هم درسره ځم. ویل د غفار قبیلې چې کوم حوض دی او جوړ دی، ویل د هغې سره به ملاویږو. په دې هشام باندې دا خلق خبر شو، نو بس هغې سره هجرت نه بند کړو، ویل ته به هجرت نه کړې. او عیاش ابن ابي ربيعه چې و دی ورسره ایسته لاړه، دم ورسره هجرت وکړه. ابو جهل ته چې کله پته ولګېده، نو ابو جهل او حارث ابن هشام چې دا د ابو جهل ورور و، دوی دواړه لاړ، ویل دا سړی څه بانه باندې راولو واپس. او چې کله مدینې ته ورسېده،
نو د سره ملاو شو د ته خبره وکړه چې زمونږ مور قسم کړي چې سوري ته به کیننم د قشان نور باندې بناسته ما او سر له بګمنځ را نوړ م سر به منګز نکم تر سوچ زما د زوینې راغلی عیاش. نو ظاهره خبره د مور پیغامو دا خبره چې واورېده نو بس سړی ډېر زیات خفه شو چې دا خو چې زما مور ده او هغې دا قسم کړی دی چې زما بچی کور ته نه وي راغلی نو زه سوري ته کېږم هم نه او سر له منګز هم نه وروړ. نو ارادې وکړه چې ته واپس را روان شوی وې. عمر رضی الله عنه به راغی ویل څه کوې ویل زه د خلکو سه ځمه ولې ځي ویل مور مې دقسې قسم کړی دی. عمر رضی الله عنه خو دور اندیش سړی و په خبرو پوهېده هغه ویل دروغ درته وایي ویل دا سړی نه دی د ابو جهل ویل دا زه ډېر ښه پېژنم ویل دوکه کوي دی په دوکه باندې واپس بوزي مې مکې ته او ویل که ته وې چې نه خامخا مور مې قسم کړی دی مړه ویلې ویل که د مکې ګرمۍ تنګه کړه که نه ایسته به په خپله باندې سوري ته کښېني او که سپکو تنګه کړله په خپله به ږمنځ راولي په دې سر کې به یې ووایي ویل په قلاره کښېنه. خو بس هغې ته مار مار دا خبره کوله نو د دې یقین راغلی او چې کوي دا رښتیا داسې خبره ده. عمر رضی الله عنه ته وویل چې خامخا ځې که نه نو بیا داسې وکړه چې زما دا اوښ چې دی نو دا لږ تیز دی دا زما اوښ د ځان سره واله او که په لاره باندې معمولي هم پوه شوې چې دا سړی مې دوکه کوي بس تېره منډه کړه نو دا اوښ دومره تیز دی چې دی بیا نه شي را لاندې کولی دا به دې مدینې ته را ورسوي. دې ته اخوت ورورولي وایي ښه چې په هر حالت کې ستاسو د خپل مسلمان ورور غمي تکلیف لې نه ورکې سخت لې نه ورکې دشمن لې نه ورکې. عمر رضی الله عنه ته خپل اوښ حواله کړه ویل دا واله بس په لاره باندې روان شو. ابو جهل دی په لاره کې په چل باندې را کوز کړه او ویل لکه زما د اوښ لږه کمزورې ده ویل دواړه د اوښ یې بدلو هغه نه خبر اوسې را شوې وه چې دا خو ما ته هغه داسې ویلي سړی د دوکه کوي بس په دوکه باندې د اوښې نه چې څنګه را کوز کړه بس دواړه اوس ته کلک ونیو لاس یې ور وتړل او بس روانې کړه. چې کله مکې ته ورسېدل نو ابو جهل هلته اعلان وکړه ویل دا زما قمقل ورور دی ویل دی تللی و ما دوکه کړه ورامې وست ویل تاسې هم خپل قمقلان دقه شان په دوکه باندې راولئ مسلمانانو ته قمقلان وایي. بیا د عیاش چې و نو دا ډېره زمانه په مکه کې د مشرکانو سره وو هغوی تړلی و نه بیې پرېښوده ځان سره ایسار کړی و سزاګانې بیې وله ورکولی او نبی صلی الله علیه وسلم د سهار په مانځه کې به ده ته دعا کوله ځکه د کافرانو په قید کې چې څوک راغی نو مسلمان له په کار دا دي ای ته قنوت نازله ویلی کیږي. دا قنوت نازله چې ده نو دا په صحیح حدیثو کې ثابت ده. امام ابو حنیفه رحمه الله چې کومه فقه ده زموږ د فقه کتابونه هم لیکلي دي چې د سهار په مونځ کې چې دویم رکعت کې کله رکو ته ښکته شي واپس راپورته شي قومه چې ورته وایي نو په دې قومه کې به دعا کوي د مظلومو مسلمانانو دپاره لږ اوس د نن سبا وخت کې ډېر علما لګیا دي هغوی د سهار په مانځه کې قنوت نازله کې د فلسطین مسلمانان یادوي چې الله د هغې قیدیان را آزاد کا د هغې زخمیانو له صحت ورکا الله هغې د دې ظلمونو نه خلاص کا د هغې دشمن تباه کا دا خیری علما کوي که نه او مسلمانانو ته دعاګانې کوي دې ته قنوت نازله ویلی کیږي. دا د نبی صلی الله علیه وسلم نه صحیح حدیث کې ثابت ده. نبی علیه السلام د دې دریو کسانو دپاره دعا کړې وه یو ولیدو او دویم سلمه ابن هشام او دریم عیاش ابن ربیعه. نبی علیه السلام د سهار په مونځ کې دعا کوله چې اللهم انجل ولید ابن الولید وسلمت ابن هشام و عیاش ابن ربیعه. الله ولید را آزاد کړه د کافرانو نه الله سلمه ابن هشام را آزاد کړه الله عیاش ابن ربیعه را آزاد کړه. نو د نبی صلی الله علیه وسلم د دعاګانو برکتو الله ایسته را آزاد کړه بیا واپس راغی مدینې ته. صہیب رضی الله عنه چې صہیب رومی ورته ویلی کیږي دم هجرت کړی دم ډیر په سختو په مجاهده باندې هجرت کړی دی. صہیب چې و نو دا اصل کې رومی نه و د روم اوسیدونکی نه و دی په اصل کې عربي و. په دې جزیرة العرب کې یو علاقه ده د حیری په نوم باندې دی د حیری علاقې اوسیدونکی و اصل کې عربي و خو داسې کسانو غلو ډاکوانو تختولی و د مور او پلار نه او بیا وړی په روم کې خرڅ کړی و
نو ده بروم که دیر غط زمانه تیره کرده و ده رومیانو جبه مولا وردلا دیره خا عجبه یاده کرده و عربی به دسی ازاده نشو ویله زکا جی ده عربو ده معاشره نه دیر وقت لری پایده شوه و نو عربی به ازاده نشو ویله او رومی جبه ده دیره خسته یاده و عمر رضی الله عنه تی وزل ویلیو ویلیو ویلتا تا ده رومی ولی ویلی کیگی ویلتا خود روم نی اول دویم داده جتنا عربی سعی نشویله اول دریم داده جتی اسراف در که مال در لگه ندوده با جواب کیوی ولدیوی خبر جواب خدا داده جتما دوی جتو رومی جب تو خو رومی نی یعنی عربی او رومی جب تیاد رومی تو ولی ولی کی تو خود روم مسیدون که نی ناگو توی ول ما اصل کی بروم گذر وقت در کرده ده نرومی جب را تیاد رومی را تخلق زکا وی چدی رز مانز دخپل علاقی نبار پایت شوی ما او رومی جب میزده کرده دا پر رومی جب که خبری کو مزکر را تخلق رومی وی اول عربی زکر نشم ویلی چه چونکی دخپل علاقی نا دیر وقت لری پایتی شویم پا بلا جب که مدیری خبری کردی دینو عربی را لعزاد نراز اول ادریم خبر جتا که ما تیوی چه اسراف که ویلی اسراف نکو ما خود اللہ پا دین بانی پیسی لگا ول مال خون را کئی سخامی خواخد چه پیسی می ولگا ولی ولی اسراف نده بیزای نلگم دا اللہ پا دین بانی لگو صحیب رضی اللہ عنہ جکل راغے مکیتا نبی علیہ السلام تا وحی وشو پیغمبر علیہ السلام دا نبوت اعلان وکو نصحیب رضی اللہ عنہ پیغمبر علیہ السلام منی سم دا سیمان روڑے دے یعنی دیم باولنو مسلمانانو کی دا دیر لیٹی اسلام ندے روڑے بیچ کلا نبی علیہ السلام دا حجرتی را دا وکڑو نو بس دے ناغی نمخ کی مخ کیس دے ہوا تو حجرتی وک و جکلا دا مدینی نو ہوا تو نو دا مکی نو ہوا تو نو دا مشرکان پی پوئی وشیس دے ونیو چوینیو نو پی اوزے کی بن کو چوکی داران پی مقرر کو ویلتا سو دا تگور جلا نرشی چرتا نو بس چوکی داران پی ولانو دا شپی او حیلن وکڑا او حیلن داوا چی یوزل میتیازو تا پا لانے ہوا تو مار بیا واپس راغے بیا لاڑے بیا راغے بیا لاڑے بیا راغے سلو پینزے پیرے وکڑے او میتیازو نا اصل کی نوی ورغلی اصل کی دی چوکی داران لے دا احساس ورکا او چگنی زمان خیٹا خرابا دا نو آگی خپل منز کی خبری شروع کری و یو بلتوی چا لا تو مناتو لخیٹا خرابا لا تو عزاو لخیٹا خرابا گلا لا تو یعنی زمان دا پلان رنگا دینی پریخی دا انتو گورا کنا لا تو عزاو لخیٹا خرابا کری دا وزی و نوزی ویل ما مجدو سکار وشو ما جسو اختل نو غوشو بس ول دی قلاری ول زو تمنو و تمنو دیو دا خیالو چې خېټه خراب دي ست دی ودو شو او جدي څنګه ودو شنو مزه ایست هو تما ول لک شان مزل می چوک ول دی را پاسې د جزی قتل او مزنب و منو اشتر بس اسونو تخدی را بس رال شاته نو صحاب رضی الله عنه ایزی او چت ډیرې تو ختمه او ما سره خډیر غشیمو ول ما تو ول جزما دی الله په ذات قسمی تاسو ما ډیر خپې جنې ډیر خو وشتون کې مګور زما نه خنه خطا کی دا غشی زما سره سره دی ول لندم او رواغست او کسوړ می تو خو دلا ول ما ول جدا غشی په ټول ولم او یو غشی به مخ ته نه زی ګوره یو عمر نه شي بچ کېده او ګدا غشی ختم جنو به می تور روې سر ما جبدي تور بس جنګې ګما ترسي چې تر دې چې یو عمر نه جون دی نه شي تل ختموم ول نه یو دخلین یو واز روت ول ما ته وی چې نه د شرانه نشد لے تو مکی ته غریب سړی راغله و اسم د سنو او دومره مال د په مکه کې وګټو او اوس به دا ټول مال بل زیته وړي د اجازه مونږ تعالی نه درکو ول زه پېښ شوم ول مال چې خدای د مال لا لچ راغستی ول ما وته ول چې تاسو ته خپل خزانه درو خې ام کنه زما مال چې ما په غمزه کې خې په مکه کې بیا به مې پرې دی ول ته ویل شو مونږ ته خپل خزانه راوخې او بس پرې دی نو صحیب رضی اللہ عنہ تا پا مکہ کی دا خپل مال چکم دے خخ کڑے ہو اقزے ہو تو رو خودا ویل با پلانی زی کی زمان مال پرود دے ورشی بس اغوالے ہو ما پرے دے بس دے پرے خود صحیب رضی اللہ عنہ راغے او چکلا قباتر اور سے دا نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی دیکھ کلے ولید نو دیر زیادو تا خوشالش او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دته په چې څنګه ولیدن اواز یې وته وکړه ویل ربح البيع ابا يحيى ربح البيع ابو يحيى ول ډیر د ګټي سودا یې د الله سره کړی دا الله سره ډیر د ګټي سودا وکړه چې خپل خزانه دې وته وخوذلې او هجرت لې ترجیح ورکړه د الله د دین لپاره د خپل خزانه پرې خو دې خپل کاروبار دې پرې خو دې خپل هر څه دې پرې خو دې
د الله او د الله د رسول د پاره د الله د دین د پاره نبی علیہ السلام مل ډیر د ګټه سودا دی وکړه ډیرو ته خوشاله ش او د مبارک علماوی الله د آیت نازل کړه د سوره بقره 207 نمبر آیت ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد ومن الناس الله يباجد خلقنا من غسوك دي يشري نفسه ابتغاء مرضات الله چه خرڅي ځان خپل ابتغاء مرضات الله د پاره لټولو د رضا د الله تعالی والله رؤوف بالعباد والله تعالی شفقت کوونکی دی په خپلو بندگانو ځان یې خرڅ کو خپل ټولې خزانې قربان کړي خپل مال قربان کو خو هجرت له ترجیح ورکړه خالی لاس لاړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوالا نزیکو خود نبی علیہ السلام فرمایل کنا چې ربح البيع ابا يحيى ابو يحيى کن نیوا ابو يحيى ول تا ډیره د ګټه سودا وکړه د الله سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا د وحی په ذریعہ باندې د خبر رسیدلې او چې صہیب خود سه چلوک نو صہیب رضی الله عنه چې کله ورغه نو نبی علیہ السلام ته د الله پیغمبره وای ما خو تا ته هیڅ څوک هم نور رالیږلي زما نو خو زه خو بس الله لیدلی وم بلې چا هم نه وم لیدلی په دغه ځای کې مشرکانو زه ومه په دغه ځای کې خو بل څوک نه و خو معلومیږي چې دا تا ته د اسمان نه وحی راغلی ده تا ته د اسمان نه وحی راغلی ده یعنی الله خبر کړی چې داسې کار وش مسلمانانو په ډېر تکلیفونو باندې هجرت کړی و مدینې ته ډېرې سختې به تېره شوې وه د اوږد سفر د مدینین و تل بالکل د مرگ په خوله کې ځان ورکول لوګو تندو ته ځان نیول جنگونو ته ځان نیول دا ډېر ګران کار دی ګورې دا هر څوک نشي کولی هسې په ځان دې څوک راواړی که نه چې ته په یو ځای کې ګیر سپینه کی او هلته دې روزګار وي هلته دې پټې وي هلته دې کور وي په کوڅو کې دې خړپوسې کړې بچی دي ښځه دي خپل خپلوان دي او ته هر څه پرېږدې بس یک یوازې یک تنها وځې ولاړ شي دا څونه ګران کار او بیا پکې د مرګ خطره مې د شهادت خطره ده پکې تکلیفونه دي ازمایشونه دي لوږې تندې دي یخنۍ او ګرمۍ دي دا ډېر ګران کار دی ګورې الله دې بهترینې بدلې صحابو له ورکي ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې و نو هغه د هغه د هجرت دا واقعه هم ډېره ناشنا ده او بل شانته ده دسې وخت راغی په دې مکه کې چې په مکه کې صرف درې کسان پاتې شو یعنی نور یا خو هغه خلک پاتې وو چې هغه کمزوري وو لکه یا نابینا دي او یا په خپو باندې معذوره دي یا بل څه یا زنانه دي که نه نشي کولی سفر مستضعفین چې ورته وایي هغه خلک پاتې شو خو چې کوم صحیح سالم خلک وو نو په هغه کې صرف درې کسان پاتې شو یو علي رضی الله عنه یو ابوبکر صدیق رضی الله عنه درېم پیغمبر علیه السلام دا درې کسان په مکه کې پاتې شو نو ټول عام مسلمانان ووتل ابو بکر صدیق رضی الله عنه هم د هجرت اراده وکړه چې د الله پیغمبر زه به هم لاړ شمه نبی علیه السلام منع کړ ویل ته هجرت مه کوه لږ صبر وکړه لعل الله ان یجعل لک صاحبا کیدای شي ته یوازې الله ستا لپاره یو ملګری د یو بل ملګري انتظام وکړي د هغه سه به یو ځای سفر وکړي یو ځای به ورسه هجرت وکړي او بیا روایت کې دایدی چې نبی علیہ السلام متو فرمایل چې علا رسلکا صبر وکه مزا فإني ارجو ان يؤذن لي زما امید ده چې الله ما ته اجازه راکړي نو دا خبره چې واورید ابو بکر رضی الله عنه ډېر خوشاله شو لکه د دینه مخکې د هغه په ذهن کې دا نه و چې پیغمبر علیه السلام به هم هجرت کوي او دی به هم له مکه پرېږدي نو بس دلته چې ورته نبی علیہ السلام وایي چې کیدای شي الله ما له اجازه راکړي نو ډېر زیات خوشاله شو عائشه رضی الله عنها وایي وی ابو بکر رضی الله عنه دو سورلی تیارې کړې وي او هغې له بیا ډېر ښه خوراک ورکو د دې نه مخکې ابو بکر رضی الله عنه د هجرت یو کوشش کړی و تاسو ته ما ویلي وو که نه برق الغماد علاقې ته رسېدلی وو او د هغه ځای نه واپس راستون شو هغې ابن دغینه چې وله مخې له ورغلی وویل ستا په شان سړی ویل دا څوک د کلي نه وباسي تا کې خو ډېر ښه صفتونه دي ښه خویونه دي په تا کې نو هغه نم را واپس شوی وو پتنی زکام دی
نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل ویلتا صبر وکا کدیش اللہ مالم اجازت را کی نو دوان بیوز حجرتو کو عائشہ رضی اللہ عنہ وی دو اوخی غستے وی او دیر خو خوراک بیولا ورکو دیوینو میں نبی علیہ السلام لے یو اوخ بیور کڑے دا رستا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے فرمائل چید اللہ پیغمبر یو اوخ بازد ارکم تالا نبی علیہ السلام تو یو فرمائل چینا مال بیرا کیا خو گوری پا پیسو باندی اسی دن نالم ات علماء یو نکتلی کلی دا چی حدیث کی خدا رازی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی زمان سر پا دنیا کی چا سخی گڑم کڑی دا نماولا پسنا سا شکل کیا بدل خلاص کڑی دا الا ابا بکر سوا دا ابو بکرنا ابو بکر رضی اللہ عنہ زمان سر دم رخی گڑی و احسانات دی چی آغاز نشم خلاص ہولے دی بدلی بولا اللہ پا آخرت کی ورکی جنت کی بولا اللہ دا بدلی ورکی او ما نفعنی مال احد قطو مثل ما نفعنی مال ابی بکر دا ایچا مال مال دم را پیدا ندر آکلی سم را پیدا چی مال دا ابو بکر مال را کردی دا نو بیو تا نبی علیہ السلام بولی ویچی پا پیسو بیدن علما نو علماوی اصل کی دا حجرت دیر لوی عبادت تے دا اللہ پا لارا کی حجرت کول دا دیر لوی منقبت تے لوی سعادت تے لوی نکبختی دا لوی اجر دے لوی عبادت تے او اندازہ دینا ہو لگا وی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ان الحجرت تحدی مما کانا قبلہ چی دا اللہ پا لارا کی دا حجرت تو کنو مخکنی ٹول گناہون تا اللہ ماف کئی دم را اجر و ثواب دے نو نبی علیہ السلام غختل چی پا دی لوی عبادت کی زخپلی پیسیم ولگو ما جاہدو بی اموالکم و انفسکم چی حجرت وکم و خپل بدنم وکڑو ما خپل زانم وکڑو ما خدا غی سرا سرا دا اللہ پلا رکی خپل مالم ولگو ما خپل مال لگا ولی غرزو چی خپل مال ولگو ما نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے چکم اوخ ورکڑی دا نو پیو روایت کی دار عزیو اللہ مواقیدی وی وی دا آغا اوخی قسوانو مو قسوا پیو روایت کی جدعانم دے قسوان او جدعا عائشہ رضی اللہ عنہ وی دا دوانا ابو بکر رضی اللہ عنہ پا 800 دینار بنی اغسطی وی پا 800 دینار یعنی دیوی اوخ قیمت چون آغا 400 دینار دومر قیمتی اوخی وی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ عنہ دا زان سر منتظر کو او دا آیتی و دا تلاوت کو جے فاسبر لحکم ربکا ولا تکن کا صاحب الحوت دا اللہ دا حکم انتظار وکا دا اللہ دا امر انتظار وکا او دا میوالا پشاند بے صبر کی گا مو دا میوالا نمراد سوکو یونس علیہ السلام چے اللہ تا امر کرو چی دی خپل قوم تا دعوت ورکا قوم خبر و نمانلا نو آغا خپل اجتحاد وکو چی بس ما کار ختم چی اس تا دا اللہ دا امر نبغیر ہوتا اجتحاد وک ہوتا نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ فرمائی چی اس فصبر لحکم ربک دا اللہ دا حکم انتظار کوا اولا تکن کساحب الحوت دا میولا بشان بے سبری مکوا انتظار وکا نو نبی علیہ السلام دا اللہ دا حکم انتظار کرو چکل ما تا دا اللہ طرف نا امر راغے بس بیا با حجرت کوما مشرکان کے ناستل یو بلتے سرون اور نجدیک لے و مشورے وکڑا چی دا مسلمانان خو تقریبا ختم شو روان دی ابو بکر پاتی دے رضی اللہ عنہ علی رضی اللہ عنہ پاتی دے و پیغمبر علیہ السلام پاتی دے نو کدا خلق دسی ہوا تلکنا او دا غیوزی ترہ ٹول شو دا خو منگ تا غٹ مسئلی جوڑی کی یو خدا نے جلتا بخبول حکومت قائم کی منگ با حملے کئی زمانگ بود پرستی با ختم شی زمانگ دین با ختم شی دویم دانا جدا زمانگ تجارتی لار پا دا غزے بانے دا منگ کو ششام تا زنو پا دا غلار بانی زو نو زمانگ معیشت بان پول تباو برباد شی نو دیو بر سرکی ناست او یو غوٹ اجلاس رو گوختا پا دارو ندوہ کی او دا دارو ندوہ چی ورنو دا دیو دا سی پارلیمنٹ گونتاو دا جرگو زیو نو بدارو ندوہ کی دا ٹول مشرکان را ٹول شو او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلاپی و حتمی پیسلہ کولا چا آخرنی پیسلہ کولا جدا خبر اشتے و ترب تشی بس علماء لکری دیو دا زیارت ورزوا دا سفر دا میاشت شپگشتم تاریخو او دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت سور لسم کالو پا مکم و کرمک ابو جہل اعلان وکو
ول قریشو چې سمره کورنۍ دي د هرې کورنۍ کسان راشي خود درې کورنو خلک به پکې نه کینی یو د بنو هاشم نه بده کې څوک نه کینی او دویم به د بنو عبد مناب نه بده کې څوک نه کینی او دریم به بده کې د بنو عبد المطلب نه څوک دا درې کورنۍ چې دی ولدی به ناراضی او بده کې اصل کې غرض دا و صرف ابو لهب چون دی پرې خو دا ابو لهب چون کې د نبی رسول الله بترونو کې راځي خو پرې خو دا ځکه چې دا د پیغمبر علیه السلام شدید مخالف دلته اجازه ورکو او نور به دې درې کورنونه هیڅ حکم نه کینی او غرض یې دا و چې موږ دلته کوم مشوره وکړو چې زموږ دا راز چرته اوټ نه شي هغه ته چې په کومه خبره باندې موږ متفق شو نو هسې نه چې هغه خبره دلته څوک ورسوي او دی هغې لپاره څه منصوبه جوړه نه کړي نو رال کېناستل د نبی صلی الله علیه وسلم خلاف حتمی فیصله کوله په دې جرګه کې د بنو مخزوم قبیلې چې ونو ابو جهل ابن هشام ابو جهل پکې او د تعلق د بنو مخزوم سره او دویم جبیر ابن مطعم او تعیمه ابن عدی دا د بنو نوفل نو دا بلې کورنۍ و د قریشو د هغې سره تعلق نظر ابن الحارث د دې یو بلې کورنۍ سره تعلق و چې هغې ته به بنو عبد الدار وې ابو البختری ابن هشام زمعه ابن الاسود او حکیم ابن حزام د دې تعلق د بنو اسد سره و دا بله کورنۍ وه دولسم او دیارلسم نبیه ابن الحجاج او منبه ابن الحجاج د دې تعلق د بنو سهم بله کورنۍ وه د هغې سره و څورلسم نمبر سړی امیه ابن خلف د دې تعلق د بنو جمح قبیلې سره و یعنی دا ځان له کورنۍ وه په قریشو کې دا لوی لوی خلک راټول شو ځان دې غټ غټ سرداران وي زورور یې ځان ته وي او هر یو ځان ته ډېر طاقتور وي دوی ټول رال په خپل وخت باندې حاضر شو په دې موقع باندې یو سړی بل هم راغلی و چې هغه ته به شیخ نجدي وي دی د نجد د علاقې نه راغلی و دا نجد علاقه چې ده نو دا د سعودي عرب د ریاض طرفونه نه د نجد علاقه وي دا لرې لرې علاقې وي د نجد دا محمد بن عبدالوهاب نجدي چې و که نه نو دی هم د دې نجد د علاقې و ده ته به هم نجدي وي دا شیخ نجدي یو بوډا سړی راغی سپینګیری دی د نجد د علاقې نه راغی خلکو ویل ته څوک یې ویل زه د نجد د علاقې نه راغلی یم ستاسو دا خبرې مې واورېدې نو ما چې زه هم د سب مشوره کې کینمه کېدی شي زه له ښه مشوره درکړم نو بس هغې چې دی ولیده نو بس دی هم د ځان سره کېنو شکر صورت یې برابر کړی او خپلو اصل کې وو ابلیس دی یو بوډا سړی په شکل کې راغلی او دی هم پکې کېناست نو چې کله کېناستل او اجلاس شروع شو یو ظالمانه قرارداد یې پیش کړ اولنۍ خبره چې چا کړې وه نو د هغه نوم دی ابو الاسود ربیعة بن عمر دی راپاڅېده او د داسې خبره وکړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادوو ویل دی په یو اوښ پورې وتړئ او چرته لرې علاقې له بوځئ چړو پته ته نه لار او ته به نه معلومه چې څنګه واپس مدینې مکې ته لاړ شم ویل لرې چرته بوځي بس موږ مت خلاص شو ویل دا لانجه به ایسته ختمه شي نو ته چې کله دا خبره وکړه نو په جواب کې دا شیخ نجدي چې و دی خو ناستو د ابلیس ظالم ده دا ټولې خبرې اورېدلې نو دوی ته په جواب کې وی چې لا والله ما هذا لکم برئین دا خبره غلطه ده دا کوم رای چې دې سړی پیش کړی دی ابو الاسود دا غلطه ده او الوجه دا ده چې الم ترو حسن حدیثه ولې تاسې د پیغمبر د خوږې خبرې نه دي اورېدلې څومره خوږې خبرې کوي خسته خبرې کوي دا هم نه دي اورېدلې وحلاوه منطقه د ده د خبرو دا مټاس او خوږوالی ولې تاسې نه دي اورېدلې او وغلبته على قلوب الرجال بما یأتي به او دی چې کومه خبره کوي که نه نو دی په خبرو کې په خلکو باندې غلبه کېږي نه سونو زورور خبره کوي والله لو فعلتم ذلک ویل په الله مې دې قسم وي که دا کار هم وکړو که نه یعنې دی هم چېرته په اوښ باندې کېنه او چېرته لرې هم بوته لرې علاقې ته ویل که دا کار هم وکړو نو ګورې دا به ډېر غلط کاري ویل لو فعلتم ذلک که دا کار هم وکړو نو ما امنتم ان یحل علی حی من العرب ویل په امن کې به نه شئ ګورې
دی بلان چې چرته یو بل قبیله کې به دی راشي او په دې خپلو خبرو باندې په دې خپله لهجه باندې په دې خپله رویو اخلاقو به خلک د ځان نه متاثره کی او به د ځان سره ملګری کی او د هغه خلکو په ذریعه به په تاسې باندې حمله وکړي او دا مکه به د نه ونیسي او دین به دله ګډوډ کړي. ویل دا غلطه رایه ده، بس ټیک ده غلطه رایه ده. دویم یو کس دی ابوالبختري بن هشام، دی پاسېده. دی ویل داسې کار به وکړو چې دغه رایه نه ده خوښه، نو ویل بیا به داسې کار وکړو چې دا سړی به چېرته بند کړو، به یو کوټه کې و به یې تړو، یو کوټه کې به یې بند کړو، خو کلک به یې وتړو په زنجیرونو باندې، او بس د مرګ انتظار به کوو چې کله مړ شو بچته به دې منګم خلاص شو، لانجه به ختمه شي. دا شیخ نجدي به کې بیا راپاسېده. ده ورته وویل لا والله ما هذا لكم برأي، ویل دا هم غلطه خبره ده، دا رایم زما خوښه نه ده. ویل وجه دا ده چې والله لئن حبستموه كما تقولون، که دی تاسې بند کوي په یو کوټه کې او جیل ته یې وغورځوئ، ليخرجن امره من وراء الباب الذي اغلقتم دونه الى اصحابي، ویل د قبیله ته نه ده معلومه، تاسو ته پته نشته چې د کومې قبیلې سره تعلق دی. ویل خپل خپلوان به راپاسي د بنو هاشم وغیره او بنو عبد المطلب او دی به راشي چې ته به یې نه په زور باندې خلاص کړي، تاسو به څه کوئ؟ تاسو به هغوی سره جنګ کوئ؟ بیا ویل دا خبره هم غلطه ده. ابو جهل هم دا ټولې خبرې اورېدلې. ابو جهل راپاسېده، ده به کې اخیرنۍ خبره وکړه. ویل والله ان لي فيه رأيا ما اراكم وقعتم عليه، ویل زما دې په الله قسمي زما په دماغ کې خبره اوړي راوړي، خو دا ستاسو د یو په دماغ کې هم نشته زه چې کومه خبره کوم. ویل زما خبره دا ده، ټولو ته راپاسېدل. ویل ما هو یا ابا الحکم، ابو الحکم د ده کنیه او د دې ظالم. ویل نصر رایې ده چې تې دونه صفت کې. ویل ارا ان ناخذ من کل قبیله فتا شابا جلیدا نصیبا وسیطا فینا، ویل زما خو خیال دا دی چې د قریشو څومره قبیلې او کورنۍ دي که نه، د هرې کورنۍ نه د ښه یو مضبوط او پهلوان نوجوان والو، د هغې انتخاب به وکړو. ثم نعطي كل فتى منهم سيفا صارما، بیا به هر یو نوجوان له ښه تېره توره ورکړو. او ثم يعمدوا اليه فيضربوه بها ضربة رجل واحد، بیا به داسې کار وکړي چې ټول به ورشي او په یو ځل به پرې ګزار وکړي. د هر خاندان او د هرې کورنۍ نه به یو یو نوجوان روالو تیری توری بوله ورکو، او په یو ځل به پې ورشي، نو فیقتلوه ایسته مې مړ کړي، نو فنستریح منه، ایسته به دې موږ هم بېغمه شو، دی به زموږ نه بېغمه شي. او بیا ورته ووي چې ګوره دا رایه ځکه ښه ده چې فانهم اذا فعلوا ذلك تفرق دمه في القبائل جميعا فلم يقدر بنو عبد مناف على حرب قومهم جميعا، ویل که داسې کار هم وکړو نو د ده دا وینه په ټول قوم باندې تقسیم شي، نو بنو عبد مناف دا نشي کولی چې ټول قوم خلاف جنګ وکړي، بیا یې نشي کولی. نو کله چې دا رایې پیش کړه، نو دغه شیخ نجدي ابلیس ظالم راپاسېده. ویل القول ما قال الرجل، خبر هم دا ده ده چې کومه خبره وکړه. او هذا الرأي الذي لا ارى غيره، ویل دا ده چې کومه رایه پیش کړه نو دې نه بله غوره رایه نشته، ویل دا کار وکړي. دا څومره پارلمان چې ناستو که نه، او د اجلاس راټول شوی و، نو دوی ټول راپاسېدل او په دې خبره باندې د ابو جهل سره اتفاق وکړو چې بس همدا خبره ټیک ده. د نبی صلی الله علیه وسلم په شهید کولو باندې د هغه قوم اتفاق وکړو چې دی به مونږه په دې طریقه باندې شهید کوو، ځان به تخلاصو. په دنیا کې د اهل حقو د قتل ارادې شوي دي، وره داس ناشنا خبرې نه دي. د موسی علیه السلام د وجلو اراده شوې ده، د ابراهیم علیه السلام د شهید کولو اراده شوې ده، د اصحاب کهف د شهید کولو اراده شوې ده، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شهادت څومره کوششونه شوي دي، د مکې مشرکانو کړي دي، یهودیانو کړي دي، منافقانو کړي دي. هو الله غالب علی امره ولكن اکثر الناس لا يعلمون، کیږي هغه چې الله یې وغواړي. بنده به لګیاي، خپلې منصوبې به جوړوي، خپل سازشونه به جوړوي، خو ته به بس د الله فیصلې ته ځان سپارې چې الله تا زما په باره کې کومه د خیر فیصله لیکلي، الله هغه د خیر فیصله راولېږه، به زه پرې رضا یم او زه پرې خوشحاله یم. الله د بدو فیصلو نه مې بچ کا، الله د خیر فیصلې زما په باره کې راولېږه. نو د نبی صلی الله علیه وسلم په باره کې هم دې ظالمانو هم دقه مشوره وکړه او په دې باندې اتفاق راغی. کله چې دیو
اتفاق وکړو نبی علیہ السلام ته الله وحی راولېږل. جبریل امین راغې او نبی علیہ الصلات والسلام ته وفرمایل چې ته به د شپې په دې خپله بستره کې ګوره، شپه نه تېرې په دې راروانه شپه کې، ځکه دې ظالمانو ستا خلاف سازش جوړ کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم غرمه کې راووت، د ابوبکر صدیق رضی الله عنه کور ته روان شو، د دې دپاره چې د هغه سره د هجرت او د مکې نه د وتلو ټیم متعین کړي چې څه ټیم به وځو. نبی علیہ السلام چې کله لاړې نو سې څادر یې په ځان کړی او مخ یې هم پوره نه ښکاره کړی. د ابوبکر رضی الله عنه د کور دروازه چې وټکوله نو چا ورته ووي چې نبی علیہ الصلات والسلام راغې او متقنعا مخ یې هم پټ کړی، څادر یې اچولی راغې. ابوبکر رضی الله عنه سوچ وکړه چې پیغمبر علیہ السلام خو زما کور ته یا سار راځي یا مازیګر راځي، دا د خپل عادت خلاف چې دی راغې نو معلومیږي څه چل شته دی. زر زر راغې او نبی علیہ السلام دې ورکولاو کو. د الله پیغمبر چې کله راغې او خبرې اترې شروع کړې، ابوبکر رضی الله عنه سره په دې کور کې دننه یو اسماء رضی الله عنها وه چې د عائشې رضی الله عنها خور وه او د پیغمبر علیہ السلام خینې وه، ذات النطاقین ورته وایي، وروسته به د هغې واقعه راشي. او یو عائشه رضی الله عنها وه چې د پیغمبر علیہ السلام سره نکاح شوې وه، اگر چې وادی بیا په مدینه کې وشو خو په دې مقام باندې د نبی علیہ السلام سره د هغې نکاح شوې وه. او بله د ابوبکر رضی الله عنه کور والا وه، نو نبی علیہ السلام ده ته ووي ویل دا خلک وباسه، یعنی بهر یې کړه چې دواړه خبرې وکړو. ابوبکر رضی الله عنه پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته ووي چې د الله پیغمبره دا زما په دې کور کې چې څوک دي که نه، انما هم اهلک بابی انت و امی یا رسول الله، زما مور او پلار دې په تا قربانی، دا خو ستا د کور خلک دی، یعنی دا چې دا راز بار نه شي اوټ کولی. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ما ته د الله د طرف نه د هجرت امر ملاو شوی دی چې ته به د الله په لاره کې هجرت کړې. ابوبکر رضی الله عنه د ډېرې خوشحالۍ نه ایسته په ژړا شو او نبی علیہ السلام ته ویل الصحبت یا رسول الله، د الله پیغمبر ګورې ما به د ځان سره ملګری کې په دې سفر کې، ما د ځان سره ملګری کا. عائشه رضی الله عنها وی وی د دین مخکې زما دا خیال و چې خلک چې ژاړي د خفګان نه به ژاړي، خو په دې مقام خپل بابا جان ته وکتل چې هغه د ډېرې خوشحالۍ نه به ژړا شو چې پیغمبر علیہ السلام ته د هجرت اجازت ملاو شو. او بل دا ده چې زبې ملګری مې زبې ملګری وه. نو علماء لیکلي دي وي د ابوبکر رضی الله عنه ډېر د اوچت ایمان خاوند وګره، د نبی علیہ السلام څخه هجرت کول خو د مرګ په خوله کې ځان ورکولو کنه، خپل هر څه قربانولو، بچي قربانولو، مال قربانولو، ځان قربانولو، څه وړې خبرې خو نه وي. او د هجرت په واقعې نه به تاسو ته بیا اندازه ولګي چې دا هجرت د پیغمبر علیہ السلام په ملګرتیا کې څومره ګران کار و چې ابوبکر کړی و رضی الله عنه. د دې وجه نه عمر رضی الله عنه به ورته فرمایل ویل یا خلیفۃ رسول الله، یا د الله د پیغمبر خلیفه، که داسې ممکن وي چې ته د دغه یوې شپې عبادت ما لرا کې کوم چې تا د پیغمبر علیہ السلام څخه په هجرت کې کړی و، او زه له د خپل ټول عمر عبادت درکړم، دغه زما دپاره کافي دی. دومره اوچت کار دی کړی دی پیغمبر علیہ السلام په ملګرتیا کې، د هجرت کړی. نبی صلی الله علیه وسلم د هجرت دپاره څنګه تیاری کړې وه؟ خپل کور ته لاړې، مشرکین چې وو نو هغه هم ټوله شپه په تیاری کې لګیا وو، ټوله ورځ یې په تیاری کې تیره کړه چې بیګا له به حمله کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم چې په کومه بستره کې سملی نو دی به په هغه بستره باندې حمله کوي. اصل کې د مشرکانو دا یقین و چې بیګا له مونږ پیغمبر علیه السلام شهید کوو. او په قرآن کې الله د دې نه تعبیر کړی دی چې وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ. د الله پیغمبر ته الله وایي هغه وخت خو را یاد کړه که نه، چې دا مشرکان لګیا وو منصوبې جوړولې، سازشونه جوړول د دې دپاره لیثبتوکا، چې تا قید کې ودی نیسي، ودی تړي، او یقتلوکا یا د شهید کی، او یخرجوکا یا د په هجرت باندې مجبوره کی ودی باسي. ويمکرون ويمکر الله، دی استاد شهید کولو منصوبې جوړولې
او الله استاد خلاصولو بندوبست کو جبد خپل پیغمبر خلاصوما د بور پلاس باندې نور کوم والله خير الماكرين د الله پشان منسوبه بسوک جوړه کی د الله پشان دیو کار بندوبست بسوک وکي او پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته الله فرمایل چې دا دعا وایا جبريل امين راغي او پیغمبر علیہ السلام ته دي دعا تلقين وکو چې ته دا دعا ډیره کوي چې وقر رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ازما ربا اخرجني ادخلني مدخل صدق الله ما چې مدینه ته نباسي الله په صدق سره مدینه ته نباسا او اخرجني مخرج صدق الله د مكينه می چوباسي ام په صدق سره می وباسا په امن او امان سره می وباسا او وجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله زما په مرسته کې الله مدد راولېګا او مل حکومت او بادشاہي او سلطه راګا نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مدد عام کولا ربي ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا مشرکان یولس کسان غی منتخب کړه او بیگاله بخپل پیغمبر شهید کین اعوذ بالله سمر خطرناک خبر ده چې امام الانبیاء او دغه خلاف یولس کسان نټول شوی د خپل امت نو د خپل خاندان او د قبیلین او د شهید کای د شهید کای کله کله خلک وای کنه مړوی د پلانې مولا نه دی وای دا کده دا خبر حق وینو درونو به منلې وکنه د خپل خپلوانو منلې وای کنه گاونډیانو منلې وای کنه نو دا اعتراض وته په پیغمبر باندې کې دا شوګو د یولس کسان دا د پیغمبر علیه صلاتو والسلام د قبیلې خلکو دغه د خاندانونو خلکو او شوګ دی نمونه دا دی ګوره په دې کسانو کې یو کس چې و نو هغه ابو جهل ځکه دا ټول کار د ابو جهل په مشرۍ کې کېده ابو جهل څوک دی ابو جهل چې و نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم په ترونو کې راته او د نبی علیہ السلام د پلار په ترونو کې ترونو زامنو کې راته دویم کس شیون هغه نظر بن الحارث ته دریم امیه بن خلف ته سلورم حکیم ابن ابي العاص ته او پنځم عقبه ابن ابي معيط ته او شپږم نبيه ابن الحجاج ده او وم منبه ابن الحجاج ده او اتم زمع ابن الاسود ده او نهم طعيما ابن عدي ده او لسم ابي ابن خلف ده او لسم ابو لهب ده چې د نبی السلام ترو ګوره دا غټ غټ خلق د نبی السلام د قبیلې خلق نږدې نږدې رشتہ دار یولس کسان په امام الانبیاء پسې راټول شوي دي بېګاله به شهید کوي منصوبې جوړ کړې او سازش یې جوړ کړی کله چې د ماسخوتن وخت شو نو د نبی صلی الله علیه وسلم د کور نه دی ګیر چاپېر ګیرې واچوله کور یې ولا محاصره کړ نبی علیه الصلاة والسلام ګوره سمدستي حمله نه کوله د هغې وجه څه وه وجه دا وه یو خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام لا وتی نه دی ګوره نبی علیه السلام په غرمه کې هم وتلی شي چې ته غرمه تللی وی او شپې دی راغلی او په تش کور به حمله کړې وی خو نه نبی علیه السلام به هر کار د الله په حکم باندې کوو د الله حکم وتله نو مناو چې ته د ورځې وځه نو نبی علیه السلام شپې ته انتظار وکړو او چې کله شپه راله علماو دا هم لیکلي دي وایي دوی سمدس حمله ولې نه کوله سمدس حمله کې دوه نقصانات ودي یو خدا چې که سمدس دوی حمله کړې وای نو بیا خلک خبرېدل او که خلک را خبر شوي وای نو پیغمبر علیه السلام بهیې خلاص کړی وای بیا بیا خو له چا ګوتې نه شوی وروړی ویل سمدس حمله نه کوو چې کله دا شپه ښه نیمې ته ورسي که نه خلک ښه خوده شي په دغه ټایم کې به حمله کوو او دویم ویل له دې وجې نه حمله نه کوو چې اصل کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې و دغه په گاونډ کې چې کوم خلک اوسېدل دوی یو کوشش کړی و د یو ګاونډي کور ته ور واوړېدل په هغه طرف باندې پیغمبر علیه السلام کور ته ورېدل نو ښځې پرې آواز وکړو نو دوی وایي چې یاره که مونږ اوس د ګاونډیانو په کورونو باندې وروړو دا خلک به وایي دا دومره بېغیرته خلک دی چې پردو کورونو ته وروړي ګوره د ځینو خبرو خیال بیا ساته دی رضیالانو خو د پیغمبر په شهید کولو باندې اتفاق کړو چې دا پیغمبر به مونږ شهید کوو نو شپې ته انتظار کوو چې مونږ به د شپې حمله کوو په دې موقع باندې ابو جهل خپل تکبر او غرور هم ښکاره کړی دی دې خلکو ته یې ویي دا کوم کسانو چې ځان سره راوستلي وو هغې ته یې ویل ګورې که نه ویل دا پیغمبر وایي مونږ ته چې که تاسې په الله باندې ایمان راوړو
نو د عربو د عجمو حکومتونه به ته میلاو شي، د کسرا او د هرقل حکومتونه به ستاسې په لاس کې راشي، او که تاسې زما په ملګرتیا کې مړه شوئ نو الله به دله جنتونه درکړي. اول خبر نه ده چې بېګاله به موږ وژنو. دا مسخرې کولې د خپلو ملګرو په مخ کې بنې دا ګپ لګوو. د ابو جهل مقصد اصل کې دا و چې نبی صلی الله علیه وسلم چې څه وایي نعوذ بالله دا دروغ وایي، د خپلو ملګرو مخې ته هغه دروغجن ثابتول غوښتل. خو حقیقت دا و چې ابو جهل دروغجن و. نبی صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کړې وه هغه حق او سچه خبره وه، هغه د ایمان او د یقین خبره وه. او ابو جهل هم دروغجن و، او د هغه په شان نور دروغجن هم په دنیا کې ډېر زیات تیر شوي. د پیغمبرانو خبرې داسې وي که نه چې په ظاهره کې چې پیغمبران یو خبره وکړي د هغې د جوړېدلو څه اسباب په نظر باندې نه راځي، خو هغه وحي که نه اسباب خو الله برابروي، مسبب او د اسبابو جوړوونکي او پیدا کوونکي او برابرونکي خو الله دی که نه. نو پیغمبران ظاهره کې یو خبره داسې وکړي چې د هغې څه اسباب په نظر نه راځي، خو چونکې هغه د الله خبره وي نو هغه بیا وروستو. نبی علیه الصلاة والسلام یو ځل د خندق په دې غزا کې نبی علیه السلام تسکوره کوداله راواخیسته او یو کاڼه یې پې ووه، کودال یې ووهله، او صحابه ته یې وفرمایل چې الله اکبر. روم او فارس فتح شو، دې خندق د جنگ نه پس به الله د مسلمانانو په لاس باندې روم او فارس فتح کوي. منافقان چې کوم ناست وو که نه، نو هغې وخندل ویل موږ د لوږې نه مړه شو، او دا شته خلک په یره کې د چې خپل سرونه به څنګه بچ کړو، او دی وچې روم او فارس فتح شو. هغه روم او فارس الله بیا د مسلمانانو په لاس باندې فتح کړه. چې کله د خندق جنگ وشو که نه، نو نبی علیه السلام باقاعده اعلان وکړ ویل الان نغزوهم ولا یغزوننا، د نن نه پس به کافران په موږ باندې حمله نشي کولی، موږ به پرې حملې کړو خو په موږ یې نشي کولی، بس زور یې مات شو. د هغې نه پس بیا مسلمانانو اقدامي جنگ شروع کړو. اوس پرو خو دفاعي جنګونه وو، خو دې نه پس مسلمانانو چې بیا څومره جنګونه کړي د غزوې خندق او د احزاب نه پس، دا ټول بیا اقدامي جنګونه په کافر ورغلي، د هغې نه ملکونه نیولي دي تر دې چې ایران فتح شه او د ایرانیانو حکومت دړې وړې شه، او تر دې چې روم فتح شه د رومیانو حکومت الله د صحابو په لاس باندې ختم کړو دړې وړې. د دین علما وایي دو پیدې معلومیږي، دا کافران چې وو نو دا د نبی صلی الله علیه وسلم د دعوت په حقیقت باندې پوی وو، خو زه د عناد یې راټینګ کړی وو، بس زه در اغیستی وو دا ظالمان. دویم علما وایي د دینه دا خبره معلومیږي، نبی علیه الصلاة والسلام صحابو ته فرمایلی وو چې کافران داسې وخت را روان دی چې الله به د مسلمانانو په لاس باندې کافران ذبحه کوي. نو علماو لیکلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کان له فیکم الذبح، وایي دې نو دا معلومیږي چې کافر تاله په جنگ کې درغی او تا ذبحه کړه، نو په دې کې څه ګناه نشته. په دې کې کافر په جنگ کې ذبحه کول د هغه په مرۍ باندې چاړه راخل وایي داسې ګناه نه ده. یو خو د قرآن د دې آیت نه معلومیږي چې فضربوا فوق الاعناق وضربوا منهم كل بنان، الله په دې څټونو باندې د پاسې ووهئ. هغه مخکې یو درس کې تیر شوي وو چې نبی علیه السلام مشرکانو ته اشاره وکړه، دې مرۍ ته لاس ونیو او ویل انه الذبح، ویل یا معشر قریش لقد جئتکم بالذبح، ای د قریشو ډلې الله زه ستاسو ذبحه کولو رالیږلی یم دنیا ته، که تاسې زما خبره نه منئ د الله دین او حق او سچ دین نه قبلوئ، نو داسې وخت را روان دی چې الله به هم زما په لاس باندې ذبحه کړي. وروسته یو جنگ را روان دی چې هغې ته د بنو قریظه جنگ ویلی کیږي، د بنو قریظه. د نبی علیه السلام یو صحابي دی، هغه تللی و ابولبابه رضی الله عنه، او چې هلته لاړی نو هغې ورته وویل دا پیغمبر څله راغلی دی، ویل انه ذبح، ویل دا ستاسو ذبحه کولو راغلی دی. نو علمه وایي دا دومره نصوص په دې باندې دال دي چې که یو مسلمان راولیږي او کافر په جنگ کې ذبحه کړي، نو په دې کې څه ګناه نشته دی، دا کار شرعن دا جایز دی د مسلمان دپاره. نبی صلی الله علیه وسلم په کور کې او د علی رضی الله عنه چې د کشر و، چونکې د نبی علیه السلام سره په کور کې اوسېده، او نبی علیه السلام به پرې خرچه هم کولې، پیسې به پرې لګولې. نبی علیه السلام ورته وفرمایل ویل ته به زما په دې بستره کې سملې، او زما یو شین څادر دی او په ځان باندې واچوې. علی رضی الله عنه د ځان سره نه بوتلو، د هغې وجه دا وه چې د هغه ډېر خواهش و چې زه د پیغمبر علیه السلام سره په دې هجرت کې ملګری شمه، خو نبی علیه السلام ویل اما ترضا، ویل خوښه دې نه ده
ان تكون مني بمنزله هارون من موسى الا انه لا نبي بعدي والخخه دي ندا جت زما دسي خليفه شي لك سرنگ چ هارون عليه السلام د موسى عليه السلام خليفه شيو وها خبر دمر د زمانه پس بل پیغمبر نشته دي ګور پیغمبر عليه السلام ګور یو خبرم په شک نه پرخه پیغمبر علیہ السلام یو خبر په وس د ځنی خلک چې علی رضی الله عنه ته خدای وای کنه او یو د خلیفہ بلا فصل وای نو پیغمبر علیہ السلام دا خبر نه وکړي چې الله انه الا انه لا نبی بعد زمانه پس بل پیغمبر نشته ده نو به ویل چې وګوره پیغمبر علیہ السلام ویلی دی چې الا ترزا ان تكون مني بمنزله هارون من موسى خو خدینه ده چې ته زما د خلیفہ شې لکه څنګه چې هارون علیہ السلام د موسی علیہ السلام خلیفہ وو نو هارون علیہ السلام خو پیغمبر وو علی رضی الله عنهم پیغمبر دی نه نبی علیہ السلام خبره بالکل شک نه بار کړی ده چې الا انه لا نبی بعدی ته به ګورې زما خلیفہ یې خو پیغمبر به نه ګورې زما نه پس بل پیغمبر نه راځي او دویم نبی علیہ السلام وي د علی رضی الله عنه ځکه پریښی او د ځان سره یې بونهته چې د نبی علیہ السلام چې د خلکو امانتونه وو او هغه امانتونه علی رضی الله عنه دې ته پاتې کو چې ته به زمانه پس د امانتونه وسپارې بیا به په موږ پسې راځي دې نه اندازه ولګوئ که نه چې پردی امانت دا څومره اهم سیز دی دې به څومره پاسداري کې دې وجه نه حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عهد له څوک چې د خپلې وعدې پابند نه دی د کې سره دین نشته دی څوک چې د امانت پاسداري نه کوي څوک چې د امانت کې خیانت کوي د امانت حفاظت نه کوي نو ګورې د کې سره دین نشته دی د کې سره ایمان نشته دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام نو دین اندازه ولګوئ چې علی رضی الله عنه د مرګ په بستره باندې سمله وورې د څه لپاره د دې لپاره چې ته به زما نه پس د امانتونه خلکو ته وسپارې نو بیا به راشي علی رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په بستره باندې اوده شو دې ته په اسلام کې فدایي حمله وایي ښه فدایي حمله دې ته په اسلام کې ویلی کیږي چې ستا 100% یقین چې بس زه به مرمه او ته د اسلام دپاره ځان هغه ځای ته پیش کې دې ته فدایان وایي د اسلام علما وایي په اسلام کې چې اولنۍ فدایي حملې دپاره چا ځان پیش کړی و که نه هغه علی رضی الله عنه علی رضی الله عنه اولنۍ فدایي و او بېله خبره وه ګوره د ده نه سخت کار د ابوبکر رضی الله عنه ورې د ابوبکر رضی الله عنه کار چې و هغه نور هم د خطرو سمخ و علی رضی الله عنه ته په دې موقع باندې نبی علیه السلام ویلی دي چې ګورې تا ته هغوی څه نشي ویلی دا تسلي ول ورکړې وه چې ته به زما بستره باندې پاتې کیږي ګورې دا خبره واورئ تا ته څه ویلی نشي وژلی دې نشي شهید کولی دې نشي خو دغه چې و دا ابوبکر رضی الله عنه د هغه لاره خو نور هم ډېره زیاته سخته وه د هجرت سفر و او هر قدم چې و هغه د خطرې نه ډک و نبی صلی الله علیه وسلم ته چې کله بهر راووتو نو اندازه ورته وشو چې خلک خو ولاړ دي د کور نه ګیرا چولی کور یې محاصره کړی دی نو شګې راواغستې او د سوره یاسین د آیتونو یې تلاوت کړه چې وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون دا آیتونه نبی علیه السلام تلاوت کړه او په هغې باندې دا شګې داسې ورویشتلې د هر یو سر ته الله دا شګې ورورسولې بعضې روایتو کې دا دی چې نبی علیه السلام داسې تېرېده دی ځای په ځای ناست و په دې سرونو به یې له شګې اچولې او دا آیات یې تلاوت کوو چې د تېر شو اړو دې ونه لیده الله بالکل لانده کاڼه کړه دا د پیغمبر علیه السلام معجزه وه ښه دا آیات چې دی نو دا اوس هم ګوره ډېر مجرب دی دشمن نه د حفاظت دپاره ډېر مجرب عمل دی ځکه د الله پیغمبر دا وظیفه کړې ده ګورې وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون سوره ياسين نهم نمبر آیت ته نو نبی علیہ السلام دا آیت تلاوت کو او دا شګې راواغستې د هغې د سرونو طرف ته ورویشتلې داسې او الله هغوی په سترګو وړانده کړه په غوږونو یې کاڼه کړه نبی علیہ السلام یې اډو ونیلیده ایسته دې نبی علیہ الصلات والسلام تیر شو او نبی علیہ الصلات والسلام وی په دې کې علما ویلي اشاره وه نبی علیہ السلام چې به دا خاورې وراچولې الی الخیبة والخسران چې تاسې به دقسې ناکامې وی نامراده به وی په تاوان کې به وی د پیغمبر نه ګورې دا د حق او د باطل جنگ تاسې نشئ ګټلی دا حق به الله غافل الله به یو ځل غالبه کوي او دا باطل به الله یو ځل مغلوب کوي نبی علیہ السلام د صحابو سره وعده کړې وه چې لیتمن الله هذا الامر الله به دا دین یو ځل پوره کوي او د دنیا د ګوټونو ته به رسی ګوري
حتى لا يترك الله بيت مدر ولا وبر نبا کچا کور پاتیشی او نبا پوخ پو کور پاتیشی مگر الله بو تر خپل دین وردن نه کی بس هغه وخت به خلق ولی ده چې دنیا ګټونو ته الله دا دین ورساو اسلام الله تعالی ورساو او وجعل کلمه الذين كفروا السفلى وكلمه الله هي العليا د کافرانو کلمه چې واچ هغه باطل کلمه واغه الله خط کړه ذلیل کړه هغه باطل دین الله ختم کو او د مسلمانانو چې کوم حق او سچ کلمه وا هغه الله وزل ولا په دنیا کې توحید جنډي خلکو پور تکړي موحدینو دنیا ډکه شو نو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې نه بیا وته دا ډېر یو د درد نه ډک داستان دی بیا چې نبی علیه السلام د ابوبکر رضی الله عنه کور ته منتقل شوی او د هغې نه بیا چې غارې ثور ته منتقل شوی دی او چې نبی علیه السلام کله مکه پرېښودله نو کوم د درد نه ډک الفاظ یې ویلي وو دا به انشاءالله در روان درس حسي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله من جسوي وسمو ورد الله بدي عمل كور توفيق راك الله زمان دا ناس تقبلك رب العالمين استا حبيب صلى الله عليه وسلم او دا أصحابه وملقرو جا الله استا دا دين دا پارا كمي سخت تيري كري الله تيتي قبولي ومنظرك الله دا طول درجات بلنك الله په جنت الفردوس کې وته اوچت مقامات ور نصیب کا الله مونږ ټول دغې په نقش قدم باندې روان کا رب العالمین خالص او مخلص بندگان هم جوړ کا الله ستا د دین د پاره د هر قسم قربانی توفیق مونږ لرا کا الله مونږ ډیر زیات کمزوري الله ستا د دین د پاره مونږ هیڅ سم ندی کړی الله ستا په بندګۍ کې مونږ هیڅ سم ندی کړی الله د ځان نم خوله نه دی ایستې ځان هم نه دی ستړی کړی ځان هم نه دی کړولی خپل مال هم نه دی قربان کړی بچی هم نه دی قربان کړی الله په دې لږ لږ عمل باندې الله مونږ ته اوچتې درجې راکړه الله زمونږ د لږ لږ عبادت په ډېر څه باندې قبول کا الله مونږ تش لاس یې رب العالمین ستا ملاقات له درتلونکي الله زمونږ د لږ عمل په ډېر عمل باندې قبول او منظور کا الله زمونږ په هر عمل کې خلوص پیدا کا الله د ریاکارۍ نه وساته الله د سمعت نه وساته د ځان د خودنې نه وساته الله خپل خالص او مخلص بندگان هم جوړ کا رب العالمین مونږ په ګناهونو باندې ککړي الله زمونږ په ګناهونو باندې قلم د عافیه راکاږه الله د جمعې مبارکه شپه ده دا مسلمانان د لور لور ځایونو نه راغلي دا سپینګیري دا نوجوانان د ماشومان الله د دې جولۍ د خیر او د برکت نه ډکې کا الله زمونږ د ټولو مغفرت نصیب کا الله لوی واړه ګناهونه معاف کا الله پټو ښکاره ګناهونه معاف کا الله انفرادي او اجتماعي ګناهونه معاف کا الله د صحابه کرامو په نقش قدم باندې روان کا الله مونږ چې څوک په دنیا کې ژوندي الله د شریعت او دین هم پابند وساته الله چې څومره بیماران په دې مجلس کې دي یا په کورونو کې پراته دي دیو په کورونو کې دي نارینه زنانه الله د ټولو شفا کامله عاجله نصیب کا الله خپل لاړې دارو کا الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوه الله چې کلم د دنیا نه رخصتې د کامل ایمان سره رخصت کا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم مفتی محمد ابراهیم محمدی